زمون دا علاقه یو ستر مفتی ده اوچت مفتی ده یو فقیح شخصیت ده تاسو به نامه اوریدلی حضرت مولانا مفتی مجیب الرحمن صاحب دامت برکات مولا علیا هغه به ما ته وی دا فیسبوک ډېر مه کوه چېرته د پتنې ښکار نه شي حضرت خبره وکړه ما خو تپوس نشو کولی سواح باد چې کله لاړم ما ته وی بچیا ما نه ته ویلو چې مه کوه د پتنې ښکار شوې که نه زه بیا خاموش پاتې شوم نو وضاحت یې وکړې دا شهرت پتنه ده نو اوس چې زه چېرته مجمع ته لاړ شم شاته کینمه نو زما دا سرتیری نه دي دا سرشیندري په دین میانو د جمعیت نه قربان دا سوار والی خو مې کته نه پرېږدي نو دا د قبولیت مجمعه ده حضرت بخاری رحمه الله به د دې عظیم کتاب مطالب فرمایل جعلته بینی و بین الله حجه ما دا کتاب د خپل او الله تر منځه حجت ګرځولی دی یاد ساتئ زما د فکر د سوچ او د علمای دیوبند د مسلک سره تعلق لرونکو جید علماء کرامو فاضلانو دا عظیم کتاب چې نن تاسو داغې په ختم باندې خوشحالی مناوه شکر دی دا خوشحالی دا هم زمون د اکابرو طریقه ده دارالعلوم دیوبند کې حضرت شیخ الهند بابا رحمه الله او شاگرد خاص اسیر مالتا حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله باقاعدہ په دارالعلوم دیوبند کې به د ختم بخاری په موقع باندې د داسې مجالسو د داسې تقریباتو انتظام او اهتمام کولو زه به دې عظیمه موقع باندې په دې درون مجلس کې زما خیو گسا رخت چې زما څومره دارونه ناست دي چې اوس په عملي میدان کې تاسو قدم دی الله رب العزت هم حامی و ناصر شاه الله رب العزت هم مددگار شاه پیشی زه دعا غواړم ستاسو دپاره او تاسو ته مبارکباد هم پیش کوم او ما وله کې خبره وکړه یو نر مشر زما خبرې اکثر ساده زه بیان نشم کولی خو دا مشران وایي بیان وکړه نو ما ته رایاشي خطیبی ختم نبوت حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمه الله چې په یو موقع باندې دغه شان شاګرد یو طالب علم بیان ته مخامخ کړو واقعیا دادا عظیم خطیب مطالب ده چې زه خپل استاد ودرولم زمانه پخپو خولې روانې وي ډېر عجیبه صورت حال وي ذهن جوړ نه وي او مخامخ کېږي ډېر ګران فن هم دی وایي بهرحال قاضی صاحب فرمایي ما بیان وکړو د بیان نه بعد استاد محترم چې کله مایک ته مخامخ شو نو خلکو ته یې وی چې په دې ځمکه باندې قاضیانیان ډېر سرگرم عمل لی دلته پیرنګیان هم جرډې خخې کړې دي چونکې زه بوډا شیم زما عمر تیر دی زه د ژوند په آخرنو مرحلو کې یم ما دا طالب او شاګرد ځکه مخې ته کړو چېرته د قاضیانیانو ذهن ته دا پوینټ کلیک نشي چرته پیرنګي دا ټینکینګ ولګي چې دا غټ غټ شیوخ د ریزانو خلاف په سټ پیاول کې مخکې کم چې کردار ادا کوي دا وی د بشترې کول کول نه پاره چرته دا ماین جوړ نشي چې دی به دا خاور نه نشي دا فکر بول لیږي دا تحریک بول لیږي دا مشن نه رکاو شي الحمدلله زمون شاګردان میدان ته تیار دي انشاءالله دا علماء زمون تسم د پیری کامل بدک تکلیف والے ما بدک ناشک ادب والے ما مخ کی زی اور پھر خصوص 50 صدی
وړ ناراضه مې کو زلا واره زما ټیم پر کې دن کې ره کپایا ته جون نه ما بل نه وښنه زه دې خلکو له ساتل ما ته پرون ډاکټر وی نه مده ما ته کتا ته صدر صاحب نه مو کیچی ډاکټر صاحب له ګراس څه وای وې اور سم په پری کې تری باندې مې نه کده هارت ته سرجری شوی بای پاس شوی نه به بم دي وې هو ما ته شاهلی صاحب نه مو کی زه نه زار سوال ما ما ته دا وخت صدر صاحب نه کړل چې راش سبحان الله سبحان الله سبحان الله خبرې څه کړي زه یو خپل شیو کړل لګه ما په وانه مو چلی سکو پھر سے ډیر ته ویل چې وړې تا ته خو ډېر جلسو ویلې کی زما سره نه غره ته ما مر اواله هغه باندې پوزیشن نه کوي کنه او ما مر اواله دا طرف ته نظر نو وې دلته ولې دې مې ته چې کله د جیل له تنګو نه شاته وم نو ما بل ته تپوس کوم چې بار مې څوک تپوس یره وې د چار سدې یو مشر دی مې نه راځي هغه کس پر اته یو وکیل بیا چې سمه راځي ملاقات راغله ما خیر دا څوک ته په اجتماعاتو کې تاسو څوک شخصیت ته چې ما یا دی او مال دعا کوي او حکومت وخت هم چې ګره مکه دا کار هم ټیک لري نو ما ته له پیر سره نامه به واغسته ما شکر دې 50 صد باندې دا سه نر بچي موجود دي سبحان الله ماشاءالله الله دې لدې سورې په موږ باندې لري علما تاسو ته وایم عملی میدان ته روانې د دین مختلف شعبې دي زوال داسې مختصرا اپوش را وړلوم باغې کې به موږ کار کوو خو د دغې کار د پاره به زمون د مولویت د پاره د فاضلتوب د پاره به معیار حضرت شیخ الهند بابا ای رحم الله بدې میدان کارزار کې چې کار کوو تاسو یو مختصر خبره کوم کم چې زما خو یو دسې ابتدا علما ناستې منی میدان کې قدم دي زما استاد لپاره معیار تکار کورو حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحم الله حضرت مولانا الیاس رحم الله حضرت مولانا زکریا رحم الله زچ کله تاریخ ګورم یو زیت ورسیدم د میواد پاغا لاقا په انډیا باندې جلسه د تبلیغات روانه ده اجتماع روانه ده هم په دقه ټیم باندې یو سیاسی جلسه کیږي چاغه تا حضرت مدنی سے رحم الله تشریف مبارک راوړي دوار میدان د یو بل په پاسینو باندې دي کلی جدا جدا دي یا ساته او زما پوزلاو اے زما علماء ملګرو کله چې الیاس بابا ته پته ولګیدا رحم الله چې په دې ځمکه باندې مدني سے قدم یې خو لري مبارک قدم یې خو لري انت اعلان وکړو وی دا مدني سے جلسه را زه اعلان کوم ټول لار شي مدني سے جلسه کې دا مرفوزات پوره بل طرف ته وای مدني سے خبر شو چې الیاس بابا رحم الله علیه هغه انت اعلان وکړو وی تبلیغی اجتماع لا سیاسی جلسه ورسو غلا کې دې تبلیغی اجتماع دا معمولی واقعیا دا مختصر مې بدی ویلا چې ګوتی باندې چا ته وای په ځلا او تاسو یو دوه خبرې کوم ګوتی باندې نه او چته په کومه شوبه کې چې کار کوي د بل تایید کوي څنګه وایي زګر کشر مې وایي چې دا راته سي نه مې کې یې خیر دلګ مې برداشت کړ لږ مې دا ولانا مخه ته راځه وایي چې یو فټ نه دی مونته نه دی بهرحال حکم دے دا مشر محترم اللہ لی زمارا مشر جوندے لری باغا تور تنبو کی لام یو حوصلہ و مئی دا پھر سے دعا گان را پسی جی زبا رب قسم خرم حوصلہ و ملا ویدہ مئی سوکشتا چھے زمان پشا بانی کر لی سوکشتا چھے جب بولا ہوئی یعنی حالان کی زمان ادران قوارا مولانا شم سے امناس تے دامن برکاتم زبو سیاسی یکی مون نظم محکمه ایره گا خطیب سے نظم محکمه محکمه نظم خوزه و سیاسی یتیم ہوئی جس اومد خویا ساته نقش قدم او تقلیب و هم زمون دا کابریو فا ارق ترتیب بزو خبر راوان لوم کتازو دا تصمیب پا شعبتی ہے تدریس سوابسته دا ختم نبوت میدان کی کار کوئی
تاسو د سیاسي شوبې سره تعلق دی، تاسو یو روحاني مرکز سره پر لمر تړلې ده. زما دغه درخواست دی، ډېر عاجزانه درخواست دی، نو چې په کومه شعبه کې کلک اوسېږئ، ثابت قدم اوسېږئ، د نر شاهین په شان مخکې سفر او پرواز کوئ، او د نورو شعبو کلک تایید کوئ چې دا ټولې شعبې پر حق او ټیک دي او په صحیح سنف باندې روانې. او خصوصا زمونږ سیاسي شعبه، زه تفصیل کې راځم، زمونږ لپاره څه حیثیت لري؟ د چترۍ جمعیت زمونږ سره مور ده، مور جمعیت زمونږ سره مور مور ده. نو چې په کومو شعبو کې وي، نو د دې چترۍ لاندې به اوسئ، انشاءالله غرمه به نه لګي، ګرۍ به نه باندې کېږي، باران به نه باندې کېږي، انشاءالله چې محفوظ دی سبا محفوظ به دا یو څو خبرې ستاسو سمې شیر کړې، که سم مسنګ پکې شوی، څه کمی بېشی شوی، ستاسو د طبیعت خلاف شوي، نو زه معذرت غواړم صرف د علماو طلباو د خپلو مشرانو، نور چا نه معافي نه غواړم، صرف د دې خپل سب کاروان نه ملګرو نه معافي غواړم، نور مې سې ډېره پروا نه مولانا صاحب. الله رب العزت دا اجتماع قبول او منظور کړي،